دریم مسئلہ دا ده چې دا چونکه سو جمعې وشوي چې د دې تجارت متعلق واځي خبرې نو باځي کسانو د یو مسلې باره کې دغه وکړه او دا تپوس ډیر زیات کیږي او د ټولو مولیانو نه کیږي زمانه نه کیږي چې دا بازار په دې باندې روان دی پلنډه پختو کې چې په نغدو اخلی نو په دونه او چې په قرض اخلی نو په دونه نو دا کار جائز دی او کنه او عموماً داسې په دې الیکٹرانک سیزونو کې دا کار کیږي په چنگچانو کې چې په نغدو چنگچی اخلی نو په دونه پیسو چې په قسطونو یې اخلی نو بیا ګرانه 60,000 روپیه ګرانه مثال پتا ہو یا نور بلا سیزنوں کے دیں چند ایک کو چھوڑ کر باقی امانت علماء گورے پدے متفق تھی جدا کر جائز دہا او دیکھ اس قباحت نشتا او جکم سڑے دا وہ جدا جائز دنو تاس کو پکی دل سو روپے نہ اور کہے جگہ نے اگر تب کے سمجھا بھی گی جو شوشی جائز دنو بس جائز دے اناروا صورت امشتا جائز صورت ام دے یو خبر دادا چے یو ہو بدا تعین پکاری چے دا تا پا قرض واغشتا که پا نقد دے واغشتا چے کل دا خریدار دا دی دکان رخصتی کی کنا او پدا سے شکل رخصت چی خوا زور گا لکا زبور مکا پیسے میں پیدا کرنے نو اس بدلے 50,000 روڑو ماں او کنی بس بیارا پس 25,000 اولی کا دا کار نا جائز دے دا سے کار جائز نا ہے زبور مکا نقد پیدا شنو بس روڑم دلے نو بس پا نقد بشی او بس اوشو بے اوشو ماں دلے سیز اوڑو او کا پیسے میں پیدا کرنے روڑم دلے نو بس پا نقد بشی او کنی را پس اولی کا بیا با قسطون در کوما نو اس دا کار جائز نہ دے او کدا سی چی بس یو بیا اس و بس پنگ دو یا پا قرض او دا بل دا پا کینہ کی چی کزب کرو میڑ نو دا سی بشیو کمی رو نوڑ دو بیا قرض دا سی نی بلکہ یو شیز متعین کی نو بیا جائز دا یو خبر شو دو موس دیکھیں زر روپے میاش تھا فرض کرو کہ نا ارسو نہ چاہیے ہو زر روپے میاش قسط ہے کدے پدے دو میاش بانے دا غدرے میں گا قسط مور کی او دا ٹول قسطوں نے لس تھی او بیا غت ہوئی زبد اللہ پدے فرورے کے دا مارچ کا قسط ام در کما نو پیسی چونکہ لذر دن دا برا تا نہ نیم ذرا کے بیا نہ روا دا پیسی بہ مکئی سیوا کڑی دی دا وہ ضرور نہیں لسکڑی دی ٹھیک تھا دگا خیر رہے وہ کہتے ہو تدا ہوئی چی دو قسطوں چی پیوزے در کم نو آئی کہ وہ گورے ماں تبیا پینے سوا رقمے نو دا کر جائز نہ ہے دا آغا طرفا دے خریدار دا طرفا شو دا خبر کنا چی خریدار اوئی چی دو قسط با پیوزے در کم نما تو بینس و کم اکے نا نیائز نا او کد دیو تا اوئی چی گورے که یو قسط دی پاکی شاٹ کنو بینس و بسیوا کی گی بیا گورے کد لسم ندی یو لسم میاشتی تک نو بیا با 10,500 راکے نو بیا ناجائز دا دا صورت ام ناجائز دے دا صورت ام ناجائز دے او جائز اسا دے جائز دا دے چھے دا شید آتو دا روپو دے او چونکہ ٹیم پکے دیر دے دے او جنہ دے پلس خرسو ما جائز دا خان اس پر وانشتا او کہ کس شاٹ کی گی او باغی اگر پیسے سیوا کی گی بیا بیا نا جائز دے بیا سود دے بیا پا پیسو پیسی راجی او ابتدا ان دا پا پیسو پیسی نہ راجی گو رہے ابتدا ان خدا دے شی خرسی او دا غیب دیر پیسی لگی اصل کی او مسئلہ دا شریعت خو
د ګټي او متعین مقدار نه متعین کړي شریعت نه نه مقرر کړي چې تب سیس پښ پګ روپې روړې په به خرسه د دې وجنه حکومت پاکستان موږ ته چاړو نیولې ده کنه سپینې په الټه کاړه شرمن نه اوباسي دې ته پته ده مسلې وته معلومې یو متعین مقدار شریعت دغه کړی نه چې ته دونه ګټه نو چې هغه ته پکې مدت ډېر دی نو هغه وایي چې زه ډېرې ګټم نو ابتدا ان خدا کار جایز دی چې زه دا تورو پوشی په لس خرڅوم ابتدا ان جایز دی ځان په خبره پویل غواړي خو چې کله په لس روپۍ خبره وشوه په لس زره مثال په طور او ده ته وایي چې بس لس زر روپۍ دغه به راکړې میاشت قسط خو که یو میاشت دی پکې چوټي کړه کنه نو بیا به پنځه سوه سیوا کېږي جرمانه اگر بل میں بیا چوٹی کرو بیا پینے سو سیوا کی نبیا گوری سود دے ناروا دے حرام دے او دغه شان کاغه و تو وی چه زره دو میش ته پيوزه در کوم نو بیا وګوریا تا پینش پک سو پک پری دی بیا م ناروا دا یو مقدار متعین شوه دے بس اغه باندې با فیصله اغه باندې با کار کی دا د زیمن زیمن کې د دې داسې وړې وړې بلاشي خبرې خدا دا چې جمعه کې خدا خبرې ټولې نشي کېدی خو هغه مرکزی او بین خبره مې ته وکړه دا درې مسلې د نن دپاره وشوې او باقي به که خیر بیا بله جمعه کې وکړو.